کیږي لزان زیاتې پی خوږیږي عمر له دوی باندې نازیږي پلاران په لوڼو خفه کیږي بې وسلونه یې دعا کې یادوینه زما بیدا دا توایا خوشحاله نه یم د ناکامه ناسته یمه راشه دا ما زړه مې پیوند کړه لږ د ګیلو کتاب دې بند کړه اور مې د شپو ورځو په خوند کړه خدای دې د خیر ورځې خاوند کا چې درې منې لو پټې نه خلاصه شمه راشه زما د پلار نوکر شه مزدور به ته یې کار به زه درلا کومه خو مې خپل که خپله بخته تا یادوم د ډېره وخته ستا جدایي دا ډېره سخته څنګه نری لکه لښته مور دې ړنده شه چې په تا اوبه راوړینه غلی به کښېنم څه به نه ویم سوال یاري ده اوس په ګډه وډه شینه زولو غیږې ورکړې وګوره ټولو غیږې ورکړې سپینو تورو غیږې ورکړې اسمان کې ستورو غیږې ورکړې مال بې پتا جانان لاس نه راکوینه په سمندر جانان لاوکړم په کناره راسره زه ډاډ راکوینه پاس پسې د خفګان مې چرته روکړې چې دا نادان مې چرته روکړې وایم چې ځان مې چرته روکړې چې ستا دې ډېرو نه کردو ته وګورمه غم خو کمیس نه دی چې زوړ شي زما د عمر سره سم شو ستا غمونه چې ګورم هر یو سړی خوار دی خدایه چې دا د چا هزار دی یاره څه هسې غوندې کار دی چې زمرد یې پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوګې تېرومه ارمان دی لویه خدایه د ښامارانو په وطن وزېږېدمه پرې باره خدای دپاره وایه د ناستې ځای راته وایه زړګې مې دی بې ځایه ښکلي مې ډېرو لیدل خدایه جانان په ښکلو کې تر ډېره ښکلی ونه زلفې د هر چا په مخ زانګي د لیونی په مخ د سرو زرو تارونه یوازې جنبت ترسو کړې ستړی دی جر شو ګیرو کړې زری دې مزدورو کړې تکل به کله د راتلو کړي زما په تور وربل کې سپینو لګېدنه